السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دام شراغ لاسنو مشران دو مندي سراغ لو لخير سر دير مندي دو اس چش واي دا مندي دا رنگا رنگ مندي تراغ لو نتا نو دس شان دي تيفو مندي مشهور دا خوي دير قسم قسم شان پکشي کی دنو رازي ګوري چش چش دي پکشي کی رازي نشان به چامتونه وینو او زيني شان به غش سيلو مقصد له الکترونیک سنی ولا تر سپورت تر پیشن تر هر شي پوريستا بعد يا بعد موبایلونه دي هر شي هر شي پیدا کوي بعد دا غدې تر ته وګوره ټول پراتی دي شونه موبایلونه دي ورته وګوره ټول کې به یو دروښه نه شي موبایل دی په چټیا به چیکو کوي باندې بده تر واخلم دا ټول خلک پکې اخته دي دا ټول ساحه تقریبا د غد سمارټ سودا کې اکه مرو ده ټرایپاډو دکان ټرایپاډ په کار ده ش شایستا چلش که شی جاو ده موبایل لپاره بیا دا غشتي شنه یو لش که شی و ته کیمرې مستا او لنزونه مستا او دا کیمرې دي کیسم کیسم کیمرې دي سونی میرر لیس کیمرې او ته دې اخواته دروښم ما یو دانه ټرایپاډ په کار دی د موبایل لپاره یو دانه ود ولرم خو غواړم چې یو څه دسې اکسټینډیبل یې کشیږ داسې نه داسې نه چې په دا سر کې کشیږ پایا ونه لري که پایا ولري خو ښه خبره ده که یې ونه لري یو ښه کیمره پوښتنه مې ځینې وکړه نو چې ستا په دوکان کې ښه کیمره یې غره ښکاره کړه چې دا ماډل لمبر یې زه ووینم ونې ده که څه شي ده دا یو چا کسې هم پکښې اخیستی دی فوجي کامره ده دغه یې لینز دی او فوجي اکس اس ون ده و دې قیامت څو دی څو قیامت یې 15000 کالداری دی دا څو میګا پکسله ده شپاره سره ولنه ده لا بوټونه دي ډېر ښه ښه کوالټي شانم په کښې کې دي په دې کې دا په څو دي حاجي صاحب یا یو جوړه کوم غواړو ښه دغه بیا په څو دي دا دا په ولا سوي دی ایربرټس تقریبا څو افغانۍ راځي نو پنځه سوه افغانۍ بس دا نو داسې ځای دی چې هر قسمه شیان کې پیدا کېږي دا اوس تقریبا شل واټه دا بیا چش دي فکر کوم سپیکران دي که چش دي دا زنانه چمپلان دي ټول لیډیز نو دا داسې یو منډۍ ده چې هر وخت زه دلته راسم او زما وخت ډېر ښه تېرېږي نو ډېر قسم قسم شان یې دلته چې هر دوکان ته ورځې هلته نوي نوي شان یې نو او چې څونه پیسې راوړې دلته نه بسېږي دا بیا دا هینډ بیګ دی مکتب بود د دې شانو بستې چې موږ ورته وایو رشوکش هم زیات د افغانستان د هر ولایت خلک دلته پیدا کېږي ځکه دلته دا شان د هولسیل په نرخ دي نو بیخي ډیری خلک راځي دلته کابل جلال آباد لغمان مشرقي زون د شمال دخوا ډیر خلک دلته راځي هلې بس دا ریچارجبل موټران دي و بس کلان دیو دا غلا
شنو باسكال دي تبي هذا كشنيانو غاري وباسكالانو داشان كلا يعني و ديك بخار بدلت ميخو خير هذا ده كيتشن ابلاينسز دي تبي كمبيوتران خرتيج ده انا كمبيوتر كيبوردون دي ها طول تاكيش دا غير ريفريشنر مش بكار دي دل تبع دا غاتي غاتي دل سيرياني دي طول مكمل طول بس دل تبع كمبيوتران دل سيرياني وداشان خرسيش و چولی و داشتن خرچیش بده خواهد نم دیل سیردیان خواهد تیو چه تاریک هم ده دوگون جات و گرزی دول لسارا سی بی خیمی پریمی درد کهیش نو دشی ساب دهی چه پریمو درد کهی بس پکت روان یونو زکا سار چرا غیلی یونو چنستیلی نوی اگه موجود اگه گرزلاو دیو دا کسیم کسیم شاندی دیماغ مون بیخی نارامسوی دیو را کم و یو شایونه بای شایونه پری وپو کس نسیه کولای کسیم کسیم شاندی بیخی دیر و گرزیدو چرشتی ها در تا او اما نور می ستیمناو انرژی خلاص است وله نو بجیم تقریبا دری بجی دی دم اپشین نو خدای دیو که چی دا تایپو او دا دیگر دولیشن مندی بانی مخوند اخیستی او کسیم کسیم شان مراسر ریدی دی تربلو لاغ پوری ما ته راکړئ اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ د الله په امان.